دی وخت کې چې تاسو وایې دی بس بار السلام علیکم برونو دا دې چې بس ته خراب شو دا دې سمو پرې غرمو باندې چې کوم پیدل روان یو او ګاډی راته خراب شو جره ګل دې بار کې څه دی دوه مورز دا خراب دی دا پیدل روان یو پرې غرمه باندې دا زموږ بیا ارټی دا پرې سټک وایم عمران خان پورا کیس میں پکیرا ہوس تو